قران کریم کې الله پاک جل جلاله د ري اصول بیانوي یو توحيد او دویم رسالت او دریم قیامت قران کریم دا درې خبرې کوي دا الله پاک جل جلاله توحید ذکر کوي او دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک رسالت بیانوي او دریم د قیامت بیان کوي اصل الاصول دادرې عقیدې دي توحید توحید رسالت او قیامت او دا باقی چې سمرا سيزونه دي دا ټول د دې شاخونه دي لیکن په دې آیات مبارک کې الله پاک جل جلاله دا بیان فرمایي جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا چیتانا دا انسانان دا قیامت پباری کے تپوس کبھی چدا قیامت پا کل را دی را تلال گورے حق دی ان کنچات علم نشتا دا خدے پاک جل علاوہ چاته دی غې د قائمه دلو او د صحیح ټیم چې کله برازي شته خوشتا خو کله برازي نو د کله چاته پته نه لګي لکه ګوره مرخشت کنه مونږ مخا مخ وینو د مونږ پوڑانه په درگاه او خلق مړشل خو لیک ان چاته د خپل مرخ پته نشته ګوره چې دو کلمرم او من ټول چې مرخستا خوله کین د مرغ خپل چاته پته نه لګي چې د ب پاک مز مکه باندې مرم د غرانګي د قیامت رات ل الحق بی خوله کین چې کلب راوی د الله پاک جل جلاله مبارک ذات سرا خاص تو دیغه نه غیر د الله پاک جل جلاله نه غیر چاته علم نشته د قیامت په کل راوی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا یذل جناب حضرت جبرائیل علیہ السلام مبارک راغو جد جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک حدیث روایت تا اغه فرمای چې مونږه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سرناسو اپدی ک یو کس راغو ځاګه مون کې چا پی جندل او نه چدا سوک دا او نه په د سپارث آثار خاره کیدل د سپار آثار ګورې پسړی خاری خه ترې پندای نه روان شه او مړو تجربه رسې ننداسې دړو دړو دالو بواله ویچی د سپار آثار پسړی خاری خو لیکن پدغه کس باندي چا نه د سپار آثار لیدل او ولا يعرفه منا او نمونکی اچ په جن دلو اوراغه حتا جلس ایل نبی صلی الله علیه و وسلم فاسند رکبته اله رکبته د جنابی نبی کریم صلی الله علیه و وسلم مبارک زنګونان مبارک ته مخامخ کیناستو او اګیم د غشانت زنګونان مبارک او غړول او بها جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نہ تپو سنا کول چې ایمان څه تا وای جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دغه بیانو فرمایاله انتؤمن بالله و ملائکتیه و کتبیه و رسلیه و یوم الاخر و تؤمن بالقدر خیره و شره دته ایمان وای اوبل دا اسلام بارے کے تپوس اسلام ستوی دا اسلام جواب و شو اودریم تپوس شیب احسان ستوئی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا احسان بیان و لو فرمائل و انطاب دلہ تراہو قطرا لم تکن تراہو ترا ہو احسان دی توای چته د الله پاک جل جلاله داس عبادت وکي چګويا د الله پاک جل جلاله مخامخ وينم او کو داس نه وي ندا خو وای چې ما الله پاک جل جلاله ما ویني دا د احسان تاری پوشو او اخر کې د جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارکنا دا قیامت په باره کې تاسو څه وو متسع متسع ویشه قیامت په کل رازي نبی مہروبان صلی الله علیه و سلم مبارک او فرمایل مل مسئول عنها باعلم من السائل لك څنګه چې سوال کوونکی د پته نشتا دغه شان ته مسئولا مسؤلتا چې نه ته پوه شې د قیامت تبارک اغه تم پتنشت نور نو د غیب علم دا, دا الله پاک جل جلاله سره خاصه المغیب کلی دا خاصه الله پاک جل جلاله دا اه د باذ مغیبات او خبرونا جناب انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیما اللہ پاک جل جلالہ ور کړی دی اغه تا انبا الغیب وای او علم الغیب دا صفت خاصه د الله پاک جل جلالہ دا نو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تو فرمایل مل مسئول عنہ باعلم من السائل او بیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و تو فرمایل قیامت علامات در تو خیمہ او بیا علامات ذکر کری دی انت لدل امت و رب و ان ترفلتا رع رعا یا یتطاولون فی البنیان جناب سیدنا جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی فلبل کی ناس تو او دا پیغمبر علیہ السلام مبارک نَ و کو کو جسے کو پیغمبر علیہ السلام مبارک کو فرمائیل تاسو پیجن پیچن کو جناب صحابہ کرام رضوان الله تعالی علیہم اجمعین فرمایل چې الله پاک جل جلاله او هغه مهربان رسول صلی الله علیه و سلم خپویږي جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک او فرمایل هاذا جبريلو دا جناب حضرت جبريل علیه السلام مبارک ته اتاکم يعلمکم دینکم دا راغاله دې او تاس پی او تاس تاس او دین خای د ایمان تعریف د پیغمبر علی سلام مبارکنا زدکو د اسلام تعریف زدکو د احسان تعریف زدکو د قیامت باره کې تاسو نه او کل او د ټولو جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک جواب ورکو نورو د قیامت علم د الله پاک جل جلاله سره د ګره نو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارکنا تپوسو شو چی سیب قیامت پہ کل واقع کی گی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارکتا اللہ پاک اللہ پاک جل جلالہ او فرمایل چرمایہ ادمہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دد علم دا رب جل جلالہ سردا دا قیامت ایلم زماده رب جل شانو سره دا او دا نخ کار کوي دا صرف الله پاک جل جلاله تبدخ کار دا هو غره ورو نړۍ درونکو شه دا قیامت الله پاک جل جلاله فرمای ثقلت في السماوات والارض دا ډیر دروند داسمانونو دا پزما کو باندې او اسمانونو باندې یعنی اسمانونو کې چې کوم مخلوق ته پرشتي هغه يم د قیامت نه غبراو دي او اسپزمکو کې چې کوم مخلوق ته د جمی پردو قیامت و و رضی احادیث مبارکه او رضیه خبره د قیامت جمی پردو باندې خو کما جمعه ده دا؟ د خدای پاک جل شانو په علم کې ده رضی بل جمی پردو او انسانانم ګوره ګبراودي الساعه اده او امر قرانه پاک کې روي چې قیامت دا یو ډېر دهشتناک دا و امر او تریختہ ګوره رونو قیامت څخه راشي نبا ب ګوره پته لګي خا مون غو دلته کې کېږي لګي چې څه کوو لیکن کله چې قیامت راشي به په پته لګي چې ما او تا دنیا کې څه عمل کړی دا ما او تا د الله پاک جل جلاله سمته بیدارۍ کړی دا ما او تا د نبی مہربان صلی الله علیه و سلم مبارک سمته بیدارو ما او تا د قران پاک سمته بیدارو ما او تا د نبی مہربان صلی الله علیه و سلم مبارک د سنت مبارکه او سمرا تابیدارو هغه به قیامت کې پدلږي او قیامت را روان ده او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته الله پاک جل جلاله فرمایي گویا کې دیدتانه تاسو کوي کأنک حفیی عنھا گویا کې تاته تا د دې پته ده نورو د قیامت ایلام دا سیوا د الله پاک جل جلاله نا بل چاته غره نشته ولی دا علم غیب دا. دا دا غیب دا او عالم الغیب الله پاک جل جلاله ذات مبارک دا د دې آیت مبارک په تفسیر کې حافظ ابن کثیر رحمه الله یا لوی مفسر تر شدیدہ او تفسیر لیکل د تفسیر ابن کثیر اغه او روایت نقل کړه ده د حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې کلا د جناب نبی کریم صلی الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د معاج پشپ باندے جناب انبیاء کرام علیہ الصلاة والتسلیمات ملاقات و ملاقات سرا شو وشو اجتماع اور سرا وشفا او جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارکم تشریف فرماؤ نفت ادا کرو بینہم علم المساط د دغه مبارک جناب انبیای کرام علیہم الصلاۃ والتسلیمات پمنس کې د قیامت مذاکره او شوا چې قیامت په کله راځي نفردو امرها الایبراهیم علیه السلام ټولو فرمایل چې د قیامت علم بو جناب حضراته ابراهیم علیه السلام مبارک تپتوي زکا شدا خليل الله ذا جناب حضرة ابراهيم عليه السلام مبارك وفر فرمايل قال لا علم لي بها ما قیامت علم نشتا بیا بس اشوال الاشفل جناب حضرت موسى عليه السلام مبارك تبدا ديبتا بي زكا جناب حضرت موسى عليه السلام مبارك كليم الله ذا جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک فرمایل لا علم لی جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک فرمایل لا علم لی بها ما تر قیامت د واقع کید علم نشتا چې کله قیامت ردی اور یقینا پس ویل شو چې جناب حضرت عیسی علیہ السلام مبارک تب پتہ وی ولی ذکا ذل قیامت علامه ده جناب حضرت عیسی علیہ السلام مبارک پو قرب قیامت دنیا ترازی خواہ غوصم واسمانه نكيدا او بو نو جناب حضرت عیسی علیہ السلام مبارک اما وجبتها فلا يعلمها الا الله دا قیامت دا واقع علم دا الله پاک جل جلاله مبارک ذات ته دا دیغه نه غیر بل چاته دی علم نشتا اه وسر عبدم رضا چقور به قیامت بو الله پاک جل جلاله ما پزما کې باندې سکرا كوس کی د مشک او مناره ده خه پاغه باندې برکوزيږي سحر جمی ټیم بوي تقریبا او به چرشی به د دجال قتلوي ياجو جو ماجود سره بو جنگ کوي يهود او نسواراو سره ډير اوغد اغي سره بو جنگ کوي ډير اوغد واقعا ده نحافظ ابن كثير رحمه الله فرمایي چې دا دین معلومه شو چې د قیامت علم د الله پاک جل جلاله نه د الله پاک جل شانونه ال او بل چا تنشتہ جناب أنبياء الكرام عليهم الصلاة والتسليمات قل فرماي شممتا ذي علم نشتا نو هذا علم غيب خاصة خداوندی جل شانه دا علم غيب دا, دا الله پاک جل جلاله خاصتا يغينا غير غري بل شاتذي علم نشتا نو هذا قيامة علم دال الله پاک جل جلاله ذات مبارک ترا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين إن شاء الله سبا ترجموه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا ارحم الراحمين